دی وی چې داس قران خو مونږ هم د ځان نه جوړول شو. الله ورته فرمایل د ځان نه جوړ کې ستا سو چې د ځان نه جوړول کیږي نو تاسو جوړ کې کنا. فایلم تفالو کچره ونکو تاسو دا کار کم کارو جوړول د قران ولن تفالو او هی چره بونکه تاسو دا کار لن چې په مضارع داخل شینو کم معنا ورکی مستقبل خبره پوئے گی کنا لن کے ماند حال پر مضارع کے ماند حال استقبال دوڑی کنا پر دخول د لن سرتن حال گے سشو لڑو صرف مستقبل پاتے شو دے توی تاکید بلنو کل تاکید پنون خفیفہ ہی کنا کل تاکید پنون ثقیلہ ہی کنا پر لن نیم تاکید سن سرا یاد ساتھ تم رجا ہلاتے چھپا دیم نہ پھیلاتے. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا كَجَرَوْنَكُ تَاسُدَاكَر مُقَابَلَة د قُرآن. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا كَوْنَكَ تَاسُ مُقَابَلَة د قُرآن ترجمه سمکه دا ترجمه بچرتهونه مومي خب دوربين کيم کني و ګوره دا ترجمه ٹھیک شو نو لیکه زنه ټکی لیکه الله رب العالمین مود ډیرو مالکان کا. ولن تفعلوا او چربونه کې مقابله د قران تر قیامت د مستقبل اخري حد سره تر قیامت هو کې کنه ها مستقبل خور رواني ټولي زمانه ته وي مړه. ولن تفعلوا چربونه کې مقابله د قران تر مرګ پورې. ولن تفعلوا چربونه کې مقابله د قران تر خپل اخري وسه پورې دي ته وي چیلنج ها او دی توی د مقابل خاموش کول تر قیامت پورې تمام ته چیلنج دی او کنه دی د قران چې څومره دشمنان دي په قران خو اخري اعتراضات بهشکه چې مستشرکین کوي خو د قران مقابله کې یو صورت یو آیت لا تر اوسه جانه درولې چې د قران غند فصاحت او بلاغت دی ورکی دا معجزه ده د قران دسری معجزه ده د قران. فتقوا النار نو یریګه د اور د جهنم نه فقبل اولد توحید بقبول التوحید ماشاء الله دا ترجمه لیکه. فتقوا النار نو یریګه د اور نه فقبل اولد توحید یا فتقوا النار او یریګه د اور نه فقبل اولد مصلی د او بدو ربکم مخکې مسله د او بدو ویل وکنه نو ټول صورت ټول خلاصہ ټول باب بو سغه سره لګه. وقودها چې خشاک داغه ور الناس انسانان دي مشرکان ول حجاره او کانی دي د ګګلو دا اوسو الحجاره د دنیوي ور خشاک څه شي لګي دا خټو بوته نو غک دکنه لرګی دی اور د جهنم د اور خشاک هغه انسانان دی او کانی دی انسانان تیر کم انسانان مراد دی مشرکان حسب جهنم انتم لها واردون تاسو وی د جهنم خشاک یا سوال راځي ابراهیم چې دا جهنم اور تب هغه خلق زید چا چې عبادت شویلې نو عبادت خود عیسیٰ علیہ السلام و عزیر علیہ السلام ام شوے دے آیا غیب مل عزو باللہ ولی جہنم تزید نجی اِلَّا الَّذِينَ سَبَقَتْ لَهُمْ مِنَّ الْحُسْنَ اُلَائِكَ عَنْهَا مُبْعَدُ کم کسان چھ پدی خوشالو چھ زما پا قبر دے جنڈاو لگی کم کسان چھ پدی خوشالو چھ زما پا قبر دے شمی بلی شی زانگو گانے دے ال تو زانگی گی وخول دے ہوٹے وڑکلی شی ال تا دے عرص اوشی ال تا دے نظر لے غیر اللہ تقسیم شی نو کم خلق چھ دے باندے خوشالو اللہ فرمائی دغه مشرک او مشرک دوالا با مشرک او مشرک دوالا با جہنم تزی انتم لہا واردون اور پاتش انبیاء علیہ السلام نو اغیخ په هر چوک په هر غلاو په هر کوسا دا چغی ویلی دی چغی وهلی دی مالکم من الہ غیر مالکم من الہ الہ نکردا او ما نافیدا او
نکره چې په سیاق د نفی کې راشي نو عموم پیدا کوي. منطقیان وی دې ته سالبه کلیه وی، نفی د محمول کې د موضوع د کل افرادو نه. ٹھیک شو، په نوم الہ به د غزات نه بل نشته. ان النکره تحت النفی تعم ما لکم من الہ غیرو، نو اغي خو چغي والی دي چې زمو عبادتونه مکوي، او پیغمبر علیہ السلام ہو خیری کڑی دی لعن اللہ الیہود والنسوارا، اللہ دی پا یہود و نسوارا لعنتو کی اتخذو قبور انبیائیہم مساجدا، دی دا خپلو انبیائو دا قبروننا مساجد جوڑ کرل او علت عبادتون شروع کرل. جو تبلیغی امیر صاحبی پیغمبر علیہ السلام پا جن کی چرت خیری نی دی کڑی، مورتوی امیر صاحب دیر سوچ سره و خبره کې چې عالم نه بس خبره مکو عالم نه تبوسکا. پیغمبر علی السلام خیری په مختلفو موکو کړی دي، خو خصوصي خیری پیغمبر علی السلام مشرک قوم ته کړی دي، او د مشرک قوم عالمانو ته کړی دي. او وی فرمایل لعن الله اليهود والنصارى، الله دې په يهود او نصارا او لعنت وکړي. سوک چی دو زیر علیہ السلام یا دی عیسیٰ علیہ السلام عبادت کی، اللہ دی پدی عالمانو پدی عوام لعنتو کی. وجد لعنت صدا اتخذو قبور انبیائهم مساجدا، دی دخپلو نیکانو اولیاء کرامو او د انبیاء او د قبرونو نا جماعتو نا جو قبل جماعت کے خلق سجدہ کی، نو دی پا درگاہ کے سجدہ کی. جماعت کے خلق اللہ تر ٹیٹیگی، نو دی درگاہ کی نبی و ولی تر ٹیٹیگی. جماعت کے خلق اللہ تر آمدد شوئی، نو پا درگاہ کی دی دا پیر او دا فقیر او دا ولی او دا نبی درگاہ کی آغا نبی تر آمدد شوئی. نو لعن اللہ سوک چی دا نبی او دا ولی قبر تر ٹیٹیگی او دا آغازے منجاوری کئی، لعن اللہ، اللہ دے پدا سے خلق و لعنتو کی. اور دا دلیل دے دا خبری چ اغي صرف بوتان نه را مدد شکول، صرف بوتان اغي ته را مدد شنه ویل، ځکه پیغمبر علی السلام فرمای اتخذو قبور انبیائهم، اسنام انبیائهم ویل دي بوتان، قبور انبیائهم د انبیاو قبرونو نه درگاهونه جوړ کړی دي. پته لګی بوت من حیث البوت عبادت او پوجا چانه د کړي، دا بوت به د یو ولی نبی فیر فقیر جن پرشته ملک وزیر خان نواب مولا چمیار ارجا پنوم چو، خود یو نیک سړی پنوم به جوړ کو، بیا به داغه عبادتونه کول، اغه ته به را مدد شوي، داغه پنوم باندې به نظر و نیاز کول. نو یو خدا چې عبادت صرف د بوت نه دی شوي، اتخذو قبور انبیائهم هؤلاء شفعاؤنا عند الله، هؤلاء اسنام نه دی ولی جدا بوتان. او قران وی افحسب الذين كفروا ان يتخذوا عبادي من دوني اولياء، زما بندگان په ولایت سرا اور په حاجت روايه سرا نی ولی دی. اور اللہ فرمائی والذین تدعون من دون اللہ عباد امثالکم، عباد بندگان دی ستاسو پشان، نو کته بوتی خو بیا بدام بوتان را مدد شو، کته بوت نه نو اللہ وی عباد امثالکم ستاسو پشان بندگانو. نو یو هو پیغمبر علیہ السلام خیرے مشرق قوم تکڑی دی، دویم دا چې مشرکانو با سوک را مدد کول اولیاء. نو اللہ فرمائی چھ کم خلق دا دی پا عبادت ترازاو، نو الناس حشاک تینا دا جہنم والحجار او دا گوگن و کانی دی، یا دا دینا آغا دا زیارت کانی مراد دی چھ دے خزو پا دے قبری خی اچھے لڑکی نو آبے زر پلاس و خوی اللہ خواری گی دا خپی میں خوگی گی اوی چھ دا کانی پزانو اما بس ٹک ٹاک شموی دا خکولی پیرو بزرگو دا خکولی پیر او دا خکولی مجسمه او دا غټ کټ سړی دا قبر پکانو کې شفای خو حضرت ګل لبیا کانی پکار دا که ماشاء الله کنا وزاده بسطتن فی العلم والجسم، نو بیا خو بده په قبر پکانو کې شفای، بیا خو مونږ سرم پیر شتا، خلکو سر به پیر بابای، خو مونږ سرم پیر کاکا شتا، خو پته لګی چې په دې کانو کې شفا
نشتا وقودها الناس چې خشاک دا انسانان دی ولې یار او کانی دی او عدت تیار کړې شوې دا اور د مخ کې نه رد په معتزله معتزله وی د قیامت په ورځ به اور تیاریږي ښا الله صيغه د ماضی وروړه کده مضارع هغه چې حمزه ته وګوري نو وایي چې حروف ته نو حمزه رضا به مضارع ولی جزم دے پہنے ولی عمر مجزوم نہیں ہم خود دی جزم دے پہ اعدت نسیغہ دا ماضی مجھول ہے روڑا تیار کڑے شوے دے اے چی اعدت نو بیا بساو تیار دے سدے خو اعدت تیار کڑے شوے دے مجھول دے کنا کڑے شوے مانا بکو کنا نولی مجھول روڑا پتہ لگی چھ اللہ اڈر اوکی نو ہر شے دا اللہ پا اڈر تیاری گی ٹھیک شو یا دا چھ عظمت تا اشارہ دا چھ سا آخوا دے خاور نہ دے انتہائی خطرناک ور دے مسئلہ دا او عبدو ربکم امنے چھ دا غور نہ بچ او او عدت للکافرین اللہ وی دا اور دا کافر دا پارا تیار دے اے مسلمانا تا دا او عبدو ربکم مسئلہ مخالفت مکوا چھ پا وقودو حناس کرا شے اول حجارہ کرا شے او اللہ در لعذاب در کی ٹھیک شو جی فَإِن لَمْ تَفَلُوا کَچْرِ اُنَقْلَ تَاسُ مُقَابِلَ دَ قُرْآن مُقَابَلَ وَلَن تَفَلُوا او چَرِ نَشَكُولِ تَرْ قِيَامَتَ او تَرْ مَرْگَ مُقَابَلَ دَ قُرْآن نُفَتَّقُنَّا وَسُوَرِگِ دَوُورْ دَ جَهَنَّمْنَا پَقْ مَسَلَ دَ عُبُدُوا رَبَّكُمْ سَرَا یا فَقَبْلَ اُلُو دَ تَوْحِيد سَرَا وَالَّتِي أَغَوُرْ لکا النار تا کلم مذکر وی کلم مؤنث وی دل دی مؤنث شمار کنو الاتی روڑ دی وجو نزنو دا مؤنث سمائی شمار لیو خا وقودها چ خوراک دا غی گورا های بیا زمیر دا مؤنث روڑو الناس انسانان دی مشرکان والحجارا او کانی دی دا گوگلو او عدت تیار کنی شویل داورو للکافرین دا پار دا عذاب دا کافرانو